أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. صدق الله العظيم. درود شریف وای. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. د دوه آیاتونو کې یو څلور مباحث ته خیال کوئ. اول بحث تحت لفظي ترجمه د آیاتونو، دویم بحث ترکیب، دریم بحث غرض د علامه سیوطي په تعلیقاتو کې او څلورم اعتراضات او جوابات. اول بحث تحت لفظي ترجمه د آیاتونو. یا بنی اسرائیل اے بچو د خسڑی اذکرو یاد گئے نعمتی اللتی زماها نعمتنا انعمت علیکم چه حغا ما کری دی پتاسو و اوپو پوروالیو کئی بیاہدی پوعدی زما اوپی زب پوروالیو کم بیاہدی کم پوعدی استاسو و ایایا فرحبون او خاص ما نویرے گئی او ما نویرے گئی. وامنو ایمان راوڑے بما پا کتاب انزل تو چما نازل کرے مصدقا لما معکم تصدیق کون کے دے دہغ سچ تاسو سردی ولا تکونو مکی گئی اول کافرین بی اول دلا دکا کفر کون گنا بی پدی سرا ولا تشتروم ما اخلی بی آیاتی فمقابلہ دایاتنو زما کی سمنن قلیلا لگے پیسے و ایایا فتقون او خاص زمانہ ویرے گئی او ویرے گئی زمانہ. ترکیب تو گو رہے یا ہر بین دا قائم پر مقام دا دعو کے پہل و پائل بنی مضاف اسرائیل مضافر مضاف سرد مضافر مفعول دا دعو سے پہل سرد پائل و سرد مفعول جملہ پہلیہ ندا شوا اذکرو پہل و پائل نعمتی مضاف مضافر دا موصوف شلتی موصول انعامت پہل و پائل مفعول حذف دے چہا علیکم چار مجرور متعلق دے تر انعامتو پوری پہل سرد پائل سرد مفعول سرد متعلق جملہ پہلیہ سلہ دلتی موصول سرد سلہ نصفت دے نعمتی موصول سرد صفت مفعول دے اذکرو پہل سرد پائل سرد مفعول جملہ پہلیہ جواب ندا واو حرف تفوفو پہل پائل باجار احدی مضاف و مضاف الیہ دا مجرور دا باشجار سے مجرور متعلق دے تروفو پوری جملہ پہلیہ او فی فعل او فاعل باجار احدکم مضاف مضاف الیہ مجرور د باشجار سے مجرور متعلق دے تر او فی پوری جملہ فعلیہ و ای آیات مفعول مقدم دے د پہلے محذوفہ د پارا تقدیر دے عبارت ہے و ای آیا ارحبو ارحبو پہل و فاعل و ای آیا مفعول مقدم جملہ فعلیہ فحرفیات ارحبون پہل او فاعل او یا مفعول دے ارحبونی جملہ فعلیہ تاسے پہ پہنچے کبھی نہ شکوئے خاص زمانہ وہ یاری گئی دا ترجمہ غلط ہے درستم پہ پہنچو ذکر دا مفعول و دا پہل پہ میں کہ غفانہ راضی کر وہ حرف تامین پہل و پائل باجار ما موصول انزل تو پہل و پائل مفعول حذف دے چوہو جملہ پہلیہ سلہ دما شو موصول سرد سلینا دا ذوالحال شو مصدقا لما معکم مصدقا سے غدر اسم پائل زمین پہ مصدر پائل لام جار ما موصولہ معکم مضاف مضاف الیہ دا ضرب متعلق صدر ثبتا پوری ثبتا پہل سرد پائل سرد متعلق جملہ پہلیہ سلہ دما شو موصول سرد سلہ مجرور دلام شجار سے مجرور متعلق صدر مصدقا پوری مصدقا سے غدر اسم پائل سرد پائل سرد متعلق ناش شبی جملہ دا حال سے دما انزلتونا ذوالحال سرد حال مجرور باشو جار سر مجرور متعلق سے تر آمینو پوری آمینو پہل سرد پائل سرد متعلق نہ جملے پہلیہ وہ ہر پیات تبلائنا ہی تکون پہل اواوی اسم شو اول مضاف کافرین تا کافرین سے غدر فائل ضمیر پہ کی مصدر ہے فائل بھی جار مجرور متعلق سے کافرین پوری فائل سرد متعلق نادا شبہ جملہ مضافر ہے دا اولا شب مضاف تا مضافین خبر جا تکون سر قبل جملہ اسمیہ جملہ پہلیہ وہ حرفیت تبلائی ناہیات تشترو پہل و فائل باجار آیاتی مضافر ہے مجرور جاسا مجرور متعلق سے تورا تشترو پوری
او ثمنا قلیلا موصوف و صفت مفعول د ولا تشترو شو جمله فعلیه و ای آیا و حرف عطف ای آیا فعل مفعول مقدم او فعل محذوفه د پارا چې اتقوا دی ای آیا اتقوا فعل سره د فاعل سره د مفعول متقدم نه جمله فعلیه فا حرف عطف اتقون فعل او فاعل او مفعول حذف دی چې یا په دې ځای پوښتنه تاسو کنه شي پوي ترکیب پوښتنه لکاره تعلیقات درم بحث تا وګورئ غرض د سیرتی په تعلیقات یا بنی اسرائیل اولاد یعقوب د اسرائیل معنا ک اسرائیل داس صفتی نوم دی د یعقوب علیہ السلام یا بنی اسرائیل معنا یا اولاد یعقوب مقصد پچدا ده چې دا صفتی نوم دی اذکروا نعمت علیکم او سوال دار چې نعمتونه کم نعمتونه مراد دي کم نعمتونه چې مراد دي خو دوی نه دي شوی خو بلاران شوی و عبارت په حسب د مضاف سره ده انعمت علی ابائکم او په بلارانو باندې انعام ده په بچو انعام دي یا علی ابائکم هغه نعمتونه چې دي مصداق د نعمتونه ذکر کوي من الانجام فرعون نه اخلاص کړی و بلق البحر او ټوټه کې دل د دریاب په تذلیل الغمام او ریاض دلته سورې کې دل وغیرہ ذالک بیان تشکرو د ادب د اعتراض د خلاصه د اعتراض دا چې و يهوديان خو نعمتونه یادې موږ سره داسې وشو موږ سره داسې وشو اذکرو یاد کړئ نعمتونه هغه خو نعمتونه یادې زهیر خو دې نه دي کنه دې جواب کوي خلاصه دا جوابدار ذکر نه مراد ده بیان تشکروها بتاعتی چې تاسو داغي شکر ادا کوي بتاعتی زما په فرمان بردارای سره به پوښتای فرمان برداری نه کوي واوفو بیاهدی الذي عهدت الیکم هغه چې ما تاسو سره کړی دا دې کی ساره د چاحت مصدر د مضاف شوه د فاعل تا چې ما تاسو سره کړی دا من الایمان به محمد ان ایمان به محمد صلی الله علیه وسلم او فی ذب پروالیکم بیاهدیکم تاسو په وادي الذي عهدت الیکم چې تاسو سره میکړی د من الثواب علی چاغیبا ثواب د بدخول الجنه ویا یا پرحبون خافون مان ویریږي پیتر کې وفای وی چې تاسو وفاداری نه کوي به په دې عهد سره دون غیر د بچا نه ما یریږي دون غیر کی اشاره دی خبر تر چې دا تقدیم د مفعول د تخصیص د پاره دی تاسو په پوښتنه دون غیری تخصیص لپاره ده تخصیص د تقدیم د تخصیص لپاره ده وامنو بما انزلتو مصداق ذکر کوي من القران غرض په کې بیان مصداق ما انزلتو د منزل مصداق ذکر کوي مصدقا لما معكم نسمرات من التورات پس کې تصدیق کوون کې به موافقتی له په توحید چې توحید کې ورسره موافق دی او نبوت په نبوت ولا تكون اول کافر به اول کافران به دې ما جوړيږي من اهل الكتاب دا د اعتراض غرض ته په یو سوال دی سوال دار چاول کافران خو اهل مکه جوړ شي او څنګه دوی ته وی ولا تکون ولا کافرین به جواب دار ولا تکون ولا کافرین به من اهل الكتاب د اهل کتاب اول کافران ما جوړي کوي دای مطلب تاسو به پوښتنه ولی لأن خلفکم ذکر رستنی خلق تبع لکم تاسو تابعدار دي په اسمهم علیکم دا غي ګناه پتا تاسو ذکر تاسو پسیږي مولا یو ګناه کوي او خلک هم کوي خو مولا له پکې نقصان رسیږي کنه هغه مرتد شي اکه مولین تصویران وباسي او عوام وایي چې دا مولین وباسي نو عوام هم ګناهګار دي او دا مولین مرتد ګناهګار دي عوام په تصویرونو مولین ګناهګار دي چې دا ورته وایي دا جایز کم معتد به مولا تصویر نه دی جایز کړي ګوره معتد به مولا معتد به پیژنئ چې د فتوی قابل متقی پرهیزګار د الله نه ویریدون کې او په مختلفو دامونو کې گیر نه آزاد د مولا چرته تصویر د جواز نه دی ورکړي د جبه پوه سیاسی ملایانو خبرې خو فتوا نه ده هغه خو د فتوی په نظر هغه خو خزو سره کینی نه د خزو سره یو ځای ناسته جایز ده سره ورته مخامخ خزې لګوري قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم او خزې خبريال سره خبرې کوي نو دا جایز دي کله جایز دی بیا لکه تاسو به پوښتنه کنه سي پوي
دین باندې پټوي دومره خو پوهه شي کنه په کومه درجه طالبان چې خدي او بلا بد خو بد پیژنې لکه خځه د قتل څنګه دي روا به یاله کملیانو له رواج ځکه مولا خو مور فلار دی کنه خلک ادمونو والای چې دغه کوي کړه د سیملیان ملي دلی خلکو ته قصې کړي دي خزه ورسه او سینه ورته کولاو کې چې دمره باندې واچو او هغه وایي چې دا جایز دي چې علاج دی ډاکټر ته خو سره ته شي خزه اکثر ورته وایي شي ډاکټر تک علاج دلته دا چا ویلي چې علاج دی او دا ټیک د دم علاج د خود لري زینم کیږي کنه یو سړی راته ویل پلان کې د زړی دم کوي سړی لندن کې د په موبایل باندې دم کوي موبایل کې پف وو کې د پف راوړل چې د لندن نه دم رسیږي نو کپڑے نه رسیږي چې خزر ته کپڑے کې کینی دم په واچي یا ورته وای دیوال نه غاړه کې نه زب پف درو کم دا دوکا دا کنه یو طرف ته وای لندن نه دم را رسیږي او بل طرف نه سکای تاسو دا اوریدلی دي چې لندن کې سړی دمای په موبایل باندې دا اوریدلی دي نو چې دم دومره لري دي دومره لري دي زه خدا نه منم چې د دې جن لندن لورسي ټول ملياني چې ومني ولا کې او ځکه چې دلیل په نشته خیر صحابه او زمانہ کې نبی اسلام زمانہ کې د دمونه شوی نه کنه یو مونږ ته یو خی معنی دا باله بیان خو زه دوی خو مانی کنه چې لندن پورې کار کوي د دیوال نه خواخه کینو دي نه پیچو فورواچ صحیح خو نه کوي کنه دا یو بانی د دین شکل مسخ کوي فاسمهم علیکم ولا تشتروا تستبدلوا اشاره دې خبره ته کوي چې اشترا د خو بیانو کې راځي آیاتنا په مقابله کې پیسې آیاتنا دا خو آیات نه دي کنه دا خو اعراض دي د جواب کوي چې اشترا نه مراد استبدال د استبدال بیا عام مطلق د بیان او اعراض دواړو کې استعمالي گویا کې ذکر د خاص مطلق چې اشترا مراد د عام مطلق بیاتی آیتنا کم فی کتابکم من نات محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمنا قلیلا عوضا یسیرا من الدمان لگ بدلا پہ ماخ لے دے دنیا نا ایسا عوضا یسیرا کی اشارہ دے خبر دے گئی چھ سوک پایتنا پیسے ناخلی نوری شکرانے پی اخلی ورطوئی چھ یو گٹ برا تراولی او دا آیتنا تا حکم بدلو ما یو غوی برا تراولی او یا ورطوئی دا شے برا تاخلی کانا دا بجائز یا اس ورطا ملیان وی موبیل برا تاخلی موبیل کے ورطوالی خیر دے کہ سمانی پوئی پیسے خود لی دی کا دا جواب کنا عوضا یسیرا من الدنیا سمنا قلیلا مراد عوض یسیر دی ولا تکتمو ہمیں پٹوئے دا آیاتنا خوف فوات ما تاخذونو دا وجد ویر دا فوت کے درو دا غصة چتا سیاخلی من سپلتکم دا ٹیٹو خلقونا تلان دا خلقونا فیسی اخلی آیاتنا پٹائنو کخکارے کی اغیب آنا ورکی وہی آیا پتقون خواہ زمانہ وی رگی او مانا وی رگی خوابونی پی زارے که دون غیری دا بچانا میا رگی آیاتونو بانے پیسے ما اخلائی دیوی مسئلے تا خیال کوئی بیا اعتراضات جوابات کو قرآن کریم بانے پیسے اخیستل سنگ دی جو خدای چا قرآن کریم خرسول کتاب مکتبو والا چا خرسی پیسے اخیستل دا جائز دی با اتفاق سا ذکر قرآن اسم نون دا نظم او دا معنا دی او دا چکم قرآن خرسی کی پا مکتبو کیا دا نظم او معنا ندے دا خو نقوش دی نه نظم دی او نه معنا ده تاسو په پوهیږئ دا نقوش دي او دا نقوش هم تړلي د چا سره دي د کاغذ سره دي د کاغذ سره د حبس الوقت او کاغذ خرڅي کاغذ د قرآن خرڅول نشو آیاتونه د الله خرڅول نشو دیم نمبر دا خبر پرېږدئ دا دیم مسله علاج د پارا پیسې اخیستل جایز دي په اتفاق د امت د علماء د ټولو مذهبونو په اتفاق څوک دې تم کړ پیسې دې واخیستې دا جایز دي حدیث دا بخاری شریف د ابو سعید خدری دی ان حق ما اخذتم علی اجرا کتاب الله دا په دلیل فاتحه په ویلې وا دیم نمبر د مړی پسې ختم سړی وچی او بیا ته پیسې والی یا ته خوراکي دا د امت د ټول علماء په نسبت باندې په اتفاق سره ناجایز ده جایز نه ده ځکه شامل کړي دي چې قاری ته ثواب اونر رسیدا نو میت ته بسنګ ثواب ورسیږي د ثواب ور شپ تلاوت باندې هغه ته بس ورسي هغه ته خپل وشي چې د ثواب شو دی وای دا ثواب ماغه ته ور باغه ته ونه شنو هغه له ثواب خوشی مطلب اوی پلموتی والا اخیز آسمان ورکون کے وخستن کے دوار گناہکار
تاسې په پوه شئ خو دا هغه صورت کې چې طالب ورته ووایي چې زه تا سره مړي ته ختم کوم خو دومره روپۍ به راکړې دې ته اجرت وایي صحیح شو او یو هغه درته ووایي لکه ته زما مړي دپاره لږ دعا وکړئ که نه ته وایې زه راځئ لږ سپاره سبق به ورته وایي سپاره سبق دې ورته ویل دعا دې ورته وکړه او هغه ډوډۍ تیاره کړې ده ډوډۍ چاله تیاره کړې ده تا ته خو یې نه ده تیاره کړې صحیح شو هغه نور خلک بې ختمه خلک هم راغوښتي دي که بغیر د ختم نه خلک هم راغوښتي هغوی له عمر کې تا ته هم کردل للباب درکړه نو خیر نستا نیت کې ډوډۍ ده نه د هغه په نیت کې ده چې دا د ختم بدل دی خو احتیاط په دې کې دی چې داسې کار وشي تاسې داسې کوئ چې پلار یا مور مړه شوه خدای مکه چې ختم کوئ نو ختم په خپله کوئ او ډوډۍ له طالبان راغواړئ داسې کوئ بیا ټیک شو صحیح شو طالبان باندې ډوډۍ خورئ او ختم په خپله کوئ نو دا بیا صحیح شو بس شبهې نه به خبره وځي که نه شبهې نه یا ډوډۍ به وخورئ ورته یې ووایي زمونږ والد صاحب ته دعاګانې کوئ نو هغوی به ورته داسې هم دعا کوي که نه بس څه بدلې څه شبهه به پکې نه المعروف کالمشروط دا خبره به پې پوه شئ تاسو درېیم نمبر د تراوح ختم په دې باندې پیسې څنګه تراوح ختم ګورې دې کې زمونږ د اکابرینو د دیوبند چې کوم اکابرین دي د دې دوه قسمه فتوې دي څه جواز قایل دي او څه د عدم جواز بعضې فتوو کې به تاسې وګورئ جایز بعضې وایي ناجایز خو دې کې د انصاف خبره دا ده د انصاف چې د تراوح ختم په امامت پیسې اخیستل جایز دي که نه دي جایز او په تعلیم د قرآن درس او تدریس باندې پیسې اخیستل جایز دي که نه دي جایز جایز دي ګورئ کنیت پکې اشاعت د دین نو ثواب امید هم دی په درس او تدریس او کنیت پکې صرف پیسې کړي که پیسې راکوي کومې که پیسې په محتمم بند کړي یوه میاشت یان را نغللې که بیا یې نه کوي نو ګورئ ثواب یې نشته د در تدریس ثواب بیا نشته زه ډېر وېرېږم په دې قسم دی صحیح شوه خو زه چې کومه تنخواه اخلم که نه زه دې ملګرو ته وایم چې دا د اهتمام تنخواه اخلم د محتممتوب تنخواه د درس تنخواه دا درس زما د الله د رضا دپاره د دې تنخواه نشته کومه تنخواه چې ما ته راکوي دا د اهتمام ده صحیح شو دا اهتمام هم ډېر غټ کار دی که نه د دې هم ډېره تنخواه او چې تاسو تپوس وکړئ د 400 روړ باندې چې څومره مدرسې دي هغه ټیزن محتمم چې څومره تنخواه وي ټیزن محتمم د هغې نه هم زما تنخواه کمه ده د هغې د نیمې نه هم کمه ده تاسې تپوس وکړئ د دې محتممانو چې محتممانو څومره تنخواه ده بیا ما ته راشي ورته ستا څومره ده چې ما درته ویلې وبه ژاړئ ارشاده وبه ژاړئ چې دا خو د ټیزن محتمم دومره تنخواه ده ته خو صحیح شه د ټیزنو محتممانو دومره تنخواه ده ته خو دومره کتابونه وایه صحیح شوه د دې ډېره ویره د درس او تدریس باندې سړی پیسې واخلي نو ثواب بیا نشته البته چې دا نیت وکړي چې زه اشاعت د دین دی دا خو څه تنخواه نه ده کرای نه کینې نه دي خیر دی هېڅ خبره نشته نو انشاءالله امید دی چې بیا الله تعالی د دې بدلې ورکړي زموږ امید دی انشاءالله العزیز چې الله به پې بدله ورکوي نو په ختم باندې چې کوم دی په امامت خو تنخواه جایز ده امامت دوه قسمه دی یو مطلق امامت دی او یو مقید امامت دی نو زما په فکر باندې د تراوح ختم چې قاري کوي که نه دا مقید امامت دی مقید امامت دی که نه دی مصله باندې ودرېدل او مونځ ورکول هم دې ته امامت خو مقید دی که نه ښه بس د وخت کېږي که نه کېږي نو زما په فکر باندې په دې ته دغه اخیستل جایز دي ځکه چې په امامت اخیستل کېږي جایز دي نو په تراوح باندې هم جایز دي تراوح امام څه امامي که نه امام امام هغه هم امامي که نه خلک ورپسې ولاړي که نه یې ولاړ دې کې خلک ډېره غلو او تشدد کوي تاسې مه کوئ تاسې مه کوئ که چا اخیستلی او کوم قاري پیسې اخیستې بد رد ورته مه وایئ خیر څلورم بس اعتراضات او جوابات ته وګورئ دا ډېره اوږده مسله ده خو تاسې په دې ځان پوه کړئ کوشش وکړئ چې د مړي په ختم کې به ډوډۍ ونه خورئ بني جمع د ایبن ده او ایبن دا نارینه اولاد ته وایي او چې کله اضافت وشي نو بیا نارینه او زنانه دواړو ته وایي لکه دلته یا بني اسرائیل اضافت یې وشو بنو فلان نر او ښځې دواړو ته وایي ایبن چې شي نو بیا صرف نر ته وایي فرق باندې پوه شئ
دا بنی چې کوم دی د جمع تکسیر سره مشابه ده مشابه ده د چا سره جمع ده ځکه بنا د واحد پکې سلامت نه ده پاتې د دې وجه نه په فعل باندې تا د تانیث راځي ما ته وګورئ قالت بنو اسرائیل فآمنت بنو اسرائیل قالت بنو عامر دا تا په ولې راځي ځکه دا شبیه ده د جمع مؤنث سره قالت الرجال او سوال دار یا بنی یعقوب به ورته ویلی وي یا بنی اسرائیل ورته ویلی جواب دار چې بنی یعقوب څه کوونه ویلې ترغیب ورکا د خوایې د خسړی ځامن تاسو ولې خکارونه نه کوي خکارونه کوي ځکه د خسړی ځامن یې کې پوښتنه د ترغیب دی نه کمال چې خسړی زوی ته په کار دي چې هغه ډیر خسړی توبونه وکړي اوس کورو نعمتي زمانه نعمتونه یاد کړئ ودته یو اعتراض دی هغه دار چې نعمتونه د الله متناهي دي که غیر متناهي دي جواب راکړئ غیر متناهي تعود نعمت الله لا تحصوها او تذکیر خود امور متناهیه سره متعلق کیږي کړه یادول غیر متناهي چیزونه سره یادول څنګه وي اوس کورو نعمتي زمانه د نعمتونه یاد کړئ سوال باندې پوښتئ اوس کورو نعمتونه د الله غیر متناهي او تذکیر متعلق کیږي د چا سره امور متناهیه سره جواب داره چې د نعمت دو حیثیت دي یو حیثیت د فرد دی او یو حیثیت د جنس او د نوع دی نعم د باری په اعتبار د جنس او د نوع سره متناهي دي او په اعتبار د فرد سره چې کوم دی غیر متناهي دي ځکه تذکیر متعلق دی په اعتبار د جنس او نوع سره په دې جواب باندې پوښتنه په اعتبار د اجناس سره خو متناهي دي اجناس خو متناهي دي کنه د جنس د ماکلو نه ده د جنس د ملابسو نه ده د جنس د مناکحو نه ده دا د جناس خو متناهي دي کنه دا جواب زده کړئ ګورئ نعمتي زمانه نعمتونه و سوال دار چې نعمت خو مفرد ده کنه جواب دار چې دا جنس ده جنس یاد کئی زمانه نعمتونه التي انعمت علیکم انعمتو باندې به اعتراض لري چې دا سره د التي او آیت پکې نشته جواب دار چې آیت حذف ده انعمتها علیکم چې هغه میکړي دي پتا مفعول حذف وفو بیا زما په حد پورا کې دا حد صحیح خبره ده چې حد مصدر ده او مضاف ده مفعول ده چې تاسو کوم وعده ما سره کړی دا هغه پورا کړئ تاسو کړی دا تاسو پایرین شي کنه او پیزه به پورواله کوم بیا دې کوم ستاسو په وعده دلته مصدر عهد مضاف شوی دی مفعول تا زما چې کوم وعده تاسو سره کړی زی پایلې ما غو تاسو سره پورا وی آیا پر حبو یا پر حبو ګورې دا یا مفعول مقدم دی د رحبو د پاره فاعت پدا یا اعتراضیه ده او یا فصیحه ده په جواب د شرط مقدره کې یا يرحبو خاص زمانہ ویریږي او کچره چانه ویریږي نو پر حبو بس مانه ویریږي نو په بچي سي جواب یې شرط دې باندې پوښتنه کنه شي ګورې دا یا مفعول د پر حبو د پاره نه ده دوه وجونه یو وجه دا چې مفعول د پیر په من کې فا نه راځي دلته پکې فا راغلي رکعت پشي کې اعتراضیه شي او کې جزایي شي تاسو به پوښتنه یو او دیم دا دی چې فرحبون سره خپل مفعول ذکر دی چې نون مکسور کړی دی کنه فرحبونی دا ولې مکسور کړی چې دا په حذف دی یا سره یا ور سره شته کنه المحذوف کلمه ملفوظ کړه په پوښتنه چې خپل مفعول سره شته مفعول ته څه ضرورت تیر معلومه شي چې دا فعل دی چې دا تفسیر دی دا مفسر دی دا خلک پکې خطا شوی دي خلک وي خاص زمانه وای ریږي دا معنا غلطه ده دا خو دې د دې لپاره مفعول کو خاص زمانه وای ریږي او وای ریږي معنا دا څه ترجمه وکوي ګورې دا ځکه نور مليان لدا نه ورځي او تفاسیر پښتو ترجمه چې کړي دي هغه کې نشته ډېر کتلې دي ها تاسو دا تاولي کوي ځان سره ولا تكون اول کافرین دی باندې اعتراض دی مکه گئی اول کافران تکونو کی دا تکونو خو جمع ده او اول کافرین مفرد دی تاسو مکه گئی اول کافر خو مفرد څه ولا تکونو جمع ده څنګه باغی حمل کې خبرې ده ولا تکونو د پاره څنګه جوړه سوال باندې پوښتنه تاسو به جواب وکړئ چې د عبارت حذف د مضاف څه ولا تکونو اول طریق کافر به صحیح شو یا اول قوم کافر به قوم او طریق جمع دي کا به جواب بتاو کوي چې دا تقسیم ده په احاد باندې ولا تكون هر یو مکه گئی اول کافر به باغی باندې نو هر یو خو مفرد شنو اول مرتبه مفرد اور تشتری بیا چې دلته بل اعتراض ده
چې سمن یو ګورئ په بیع کې ما ته وګورئ یو سمن یو مبیعي با په چا داخليږي سمن باندې داخليږي با په چا داخليږي او دلته چې کوم دي آیاتونه مبیع ده او سمنن قلیل ادای سمن شو او دلته با په چا داخله ده مبیع باندې داخله ده خو نه دي دسې پکارو ولا تشترو آیاتی بثمن قلیل آیاتونه زما یا ولا تبیو آیاتی بثمن قلیل یا ولا تشترو آیاتی مبدلوي کې استبدال شي آیاتونه زما بثمن قلیل تاسو په سوال پوښتنه تاسو په جواب کې مبالغه تک داسې کار شوی دی دوی به داسې کول دي خنزیرانو چې آیاتونه به بدلول او پیسې به اخیستي نو سمن خو ارزلی کنه مبیع 10 روپۍ سمن ولې ارزلی 10 روپۍ که خې وخت پتا بل په ټماټر ورکولې خینه دي کنه ټماټر دي خدي کنه نو مبیع 10 روپۍ دا سمن ارزل دي دوی گویا کې آیاتونه ارزل ګرځولي و د پیسو نه ځکه په بعد داخله کړه په سمن باندې گویا کې آیاتونه سمن ګرځولي وای آیا پتقون په دې آیا پتقون باندې اعتراض دی دیات په اخره کې پتقون ویل د مخکې آیت په اخره کې فرحبون ویل دي کې څه فرق دی رغبت او اتقاق رغبت او اتقاق کې دا فرق دی رغبت مطلق خوف توای او اتقاق خوف مطلق توای رغبت مطلق خوف او اتقاق خوف مطلق څنګه چې مقید وي په قید د تحرز سره مقید په قید د چا سره ځان ساتنې سره اجتناب سره نو په اتقاق کې مبالغه زیاته ده د رهبت نه نو اول آیت کې خطاب د عام يهوديانو سره د چا سره عام بني اسرائيل اسلامیانو سره یا بني اسرائيل هلته رهبت اسلامیانو لګویرم سیده کنه اته آیت ته چا بارک او ملایانو بارکی ولا تشترو اشترا بیاتی بدلول آیتونه ملایانو بدلول کامیانو دویم آیت کې خطاب د ملایانو سره دلته اتخاذ مولا په لګویره کار نه کیږي د خدای سم ویره چې پکې نه لګویره نه سمي کینو ته اتخاذ ویری تاسو پوښتنه کوئ چې په دې شریف مو وایي الله